Soke pake. So pake sta. او زم بکه نو ته سوکی لکه نو تر علی وار را کای ها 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 زر رو زازا نو مانه زماغه چا بیا لی سکړی د ور وا د پاغه ار ماره دی پرتی دی مانه نو مانه ته خو چا بیا نه نشته یارا ولې نشته مانه ور غزه ز د روزا ما لا کارورا پتا سو دواړو کې هو د تمیز اډو نامه کنيشته ګورا زرده ده سویتوب زیو دو دره خبری کن پا کولا وغونو و تغوات که ده گورا چه یو سره واشروم تا ورنه نوات و ده ده نبار ده دنیاوی رابطه کت شوی کستاور سرسکاری نو انتظار وارتوکا چه سطح امروزی جو خپل خبر وارتوکا او کنه تا واشروم استیماله اولو لزی چه راشه او پوه شوی چه پا واشروم که دن نسوک دی نو بیرد از اول ندی پا کار او کو تشکیه نو لاړ شه په غوته غلې غونډه کې ټاش کا نو کوکولا وی جولار شور تا خو نه کولا او بل سړی مډ استراب کوا دا ما چې درته کې خبرې وکړې په دې باندې عمل وکړې دا په سنتو کې دنه خبرې دي نو تاسو راشه په سړی باندې غو بل جوړ کړئ د سړی سره غن نوړای په وچا غاړه یلا کا خراب ونه څنګه چل دی اپا کرورې زنانه دي را سره یارا او سوري یار خپنه شي سوري دڅ کې دا رباونه روانيګا